کو دا وخت په ملنجبه کې موجود یم چې دا په ملنجبه کې وسوم واری وریږي او سیلګرو تعداد چې دی هغه رو رو سیوا کېږي نن چونکه د جمعې ورځ ده نو د سوات مقامي خلک هم راغلي دا هغو سره به خبرې اترې کوو چې ملنجبې نه څونه خوندونه واغستو زما نوم اکبر حسین دی د ملنجبې اوسېدونکی یم او ماشاءالله لکه زما پکې پخپله مې ساه اخېستې ده زما پکې دویم پوزیشن ناغلی یم او نور پکې هم ډېر شی ماشومان دي د یو ټیم د ماشومانو لوبیږي یو پکې د غټو لوبیږي نو الحمدلله ماشاءالله ډېر ښکلی انجوای ده او زمونږ میلمنو ته هم درخواست دی چې هغوی راشي او ملنجبه وګوري او د ملنجبې نه خوندونه واخلي زمونږ سره دا وخت کې کلاړي موجود دی د هغه نه به هم پوښتنه کوو چې هغه ته یې څه خوندونه واغستو زما نوم زید خان دی او زه د ملنجبې اوسېدونکی یم درې څلور کاله کښې مونږ د سکي دا پریکټس کوو نن پکې دا ایونټ سو په هغې کې مونږ حصه اخېستې وه ان شاء الله امید لرو تاکہ ان شاء الله پوزیشن او بګم راغلی امون نور میلمنو ته دا خواست کو چې هغه راشي د مونم جبینه د سنوپال ښه انجوای واخلي هغه د سکینګو کې بیګنرز لوپ دلته کې هغې لپاره هغې کې باقاعده ټریننګ هغې له ورکوي د ځایي خلک دا وینا وه چې ملنجبه یو پر امن علاقه ده او دلته ملکی او غیر ملکی میلمانه بغیر څه د یرې راتلی شي او ردی واورو نه دی خوندونه والي کیمرا ټیم کې سات اعظم خان ملنجبه سوات.